راځي چې چینی جبز دکو وو شه لاو شیر زه استاد چیا چی ی الف بیا په زبر او دی اولنې چې ته زیر دی چی ی بیا ی او الف چیا کوم چې مونږ په انګلیش کې هوم وایو او په اردو کې وته مونږه ګر وایو او په پښتو کې مونږ دیتا کور وایو د شمال ریډیو نه د هفته پښپا و بجی پات نوی اشاریا شپګې پم او په شمال یوټیوب باندې تاسو کال هم شي کولې او 0942 222 433 لنګ جیو سا آر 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 سا سان سان تاسو الی دا بابا هغه د الی پلار دی تاسو تایپو هغه ډاکټر دی نی هاو دی دغه معنی د هیلو و هو میرا اچا دوست ہے تاسو و د هاو پیګنو نی هاو هیلو زای چی اند الله پاما اور دلی مهروی د خپل کوربا شخالت سره اچھا